السلام علیکم ملګرو سرنګ چال دا شای خیر دا طبیعتونه مو شدی ترونه دی مش خدا دیم تر غلیو د تقریبا هفته نه کیږي چې درلای دا د منی موج د کلی مشرون اکشن پوخلی او سپیشل میرو حکومت ته دا اکشن پوخلی دا سی دیارم پورو ته دا کیکی بیا نه ویر کوي چې دا پروغه گډای ته دا ایوا بورې سیمټ ورچای او دا تو سی کتا شای د چمی کم دي تو ورسوي دا خو واسه او خلی شګه یاتر کې ډیمور کړی دو دا اوس وخت دی هفته نه کی شي دا تړلې دو مو را سپیشل دا کلیو مشرون ته درخواست کو چې دی منی اکشن وخلی چې دا سیرم پورو تا او ست پورو ته بیا کې کی نویر کوي او دا دویم ډیم د چوری دا ای وارز نه دو دا دویم ډیم د چوری دا خلکو ته بیا به خټی کې نه کوي چې دا خپل دا رومي خټی پکې ډکې نور دا حالات ملا تو سے خپل کتا شاید اون با بارون دون وی بارون یلو نو دا تو سے ارز خپل کتا سے دا خال کی ترسی او نو تو سے مجھے تو وے دا تو سے خپل ارز پکی کتا شای دا سے بیچار ولیا رو مشت ضرورت نشت چاغا مطلب دا چی دوی مرزی او بارون یوڑی او دا کتا شای تو سے دا سے مٹ وگو رہ دا پو او با موبای ندی ویر کردی دا پو ان بای ریزی منی چوب دی مکمل دیولونه چود دی نو دا شنتی دی دیمونو میمونو مجھے سارا ضرورات نشتا او نا دا حکومات دی پیسو تا اون ویر کئی مجھے دا سمرا مشرون دی کارکا او تمر سپیشل درخواست کوچ دی بنی دیکشن وکلی.